اگر که موږ لا ملکونو اعلان نه د کړې سي موږ تسلیم کې ولی زموږ له ګڼو ملکونو سره تعامل دا اوس هم رسمي ده یعنی موږ چې کله د باندې سفرونه لرو یا زموږ سره تعامل ده د ډیپلوماتیک لارې نه هغه ټول رسمي ده ګڼو هیوادونو کې موږ سفارتخانې لرو او ګڼ نور هیوادونه په کابل کې سفارتخانې لري او قونسلي کارونه روان دي تجارت مو روان ده راکړه ورکړه روان ده راشه درشه شته دا په خپله د رسمیت معنا لري د اسلامي امارت لپاره نو موږ په دې اړه باندې ډېر تشویش نه کوو او بلکې دا یو ښه اقدام نه دی څوک تر اوسه دا اعلان نه دی سوی غواړو چې دا اعلان وشي نو باید وی کی ځکه دا د افغانستان د خلکو حق ده د افغانستان د خلکو حق موږ غوښتونکي چې باید ورکړ سي موږ د امریکانو سره چې وروستۍ کې کوم مذاکرات کړي هغه په ډېرو مهمو مسایلو درې مسایلو باندې اوسې یو لا هم امریکان په افغانستان کې دوی کله کله په فضا باندې الوتکې ګرځي درون الوتکې او دومه موضوع دا ده چې دوی د افغانستان د خلکو سرمایه کنګل کړې ده زموږ د 9 میلیارده پورې ډالر یې کنګل کړي دي اجازه یې نه ده ورکړې چې هغه تداول ته وګرځي او درېمه دا ده چې دوی د بندیزونه لګولي دي په مشرانو باندې په سفرونو په برخه کې او تیر بندیزونه هم دوی ژمنه کړې وه د دوه هفتو کې نه دي ایسته کړي موږ ډېر توقع نه لرو امریکان عموما موږ ته معلوم دي هغه قضایي خلک دي هغوی په خپلو عهدونو باندې وفا هم نه کوي تنه موږ سره نه دي خو بګراوند داسې پاتې شوی ده خو بیا به هم موږ خپله تلاش وکړو د خپل حق د حاصلولو لپاره موږ او اطمینان دا ده چې افغانستان نه دا شی نشته داعش په افغانستان کې نه و په عربي هیوادونو کې را پیدا شو افغانستان هم ځینې متاثره سو کله کله ځینې کم کم ډلې پیدا شوې ولې اسلامي امارت په وړاندې ډېره جدي مبارزه وکړه تاسې به یاد شي په ننګرهار کې په زابل کې په جوزجان کې موږ ډېر له پښو وغورځول او کله چې بیا اسلامي امارت فتح لاسته راوړه هغه ځالې او هغه ځایونه چې د داعش وو په افغانستان کې هغوی ځانونه پټ کړي وو په لویو ښارونو کې د تېر نظام تر وزرو لاندې هغه هم موږ له منځه یوړل اوس داعش تقریبا صفر ته نږدې سوی دی په افغانستان کې انشاءالله ځینې مسایل داسې دي چې هغه باید دقیق ارزونه وسي اسلامي امارت ژمنه خو دا ده چې د هېڅ هېواد په وړاندې د پاکستان په شمول موږ د افغانستان خاوره استعمالېدو ته نه پرېږدو او هېڅوک دلته نه پرېږدو خو د ټي ټي پي موضوع چې ده دا د پاکستان کورنۍ دننې موضوع یعنې اسلامي امارت دلته حاکم نه و چې دا ستونزه وه تاسې به یاد څو کاله وړاندې دوی لوی عملیات درلودل په وزیرستانونو کې په خپله خاوره کې دي وړاندې دا ستونزه پخوا له موجوده وه دا داسې مشکل ده چې باید حل پیدا شي په خپله پاکستاني چارواکي حل پیدا شي یعنی افغانستان کوشش دا ده چې هېڅ چاته به اجازه ونه کړي چې د افغانستان خاوره د پاکستان په ضد استعمال شي موږ په سیمه کې امنیت غواړو ثبات غواړو موږ خپله جګړه تجربه کړې موږ ته ډېر زیان اړولی بل ځای موږ جګړې نه غواړو او د دې باره کې موږ جدي یو چې د خپلې خاورې استعمال چاته پاره نه کړو نو طبیعي ده چې دا یو حکم ده د موږ له خوا نه د عمارت فیصله ده که څوک د عمارت د دریز نه یا د دې موقف نه د افغانانو په سي افغانستان د خلکو تصمیم هم دغه ده که دې نه څوک مخالفت کوي بې له شکه سي بیا به نو هغه د قانوني مراحلو سره مخ کیږي خو موږ ډاډ دا ده چې کله موږ ووایو چې دا کار څوک ونه کړي اطمینان هم ده چې څوک به د افغانستان خاوره د چا په وړاندې استعمال نه کړي خو یو شی دی چې باید دا مسله د بهانې په ډول هم استعمال نه شي او پاکستان په خپل کور دننه کې هم دې موضوع ته متوجه وي مثلا که په پښتونخوا کې یو پېښه کېږي په بلوچستان کې کېږي دا خو د دننه هلته شوې ده هلته سفارات دي امنیتي ادارې دي ارګانونه دي نو ولې هغه پېښه هلته کېږي هغوی باید خپل مسؤلیت ادا کړي موږ هڅه کوو چې د بدیل کښت پیدا کړو او بدیل کښت لپاره هم ډېر کامیابه هڅې کړي دي اول خو د کوکنارو کښت په ټول افغانستان کې الحمدلله صفر سو او نشته اوس او ځینې مخدره مواد چې په ګمجو کې خرڅلاوي کې د قاچاق کې انتقال د هغو په وړاندې زموږ مسؤولین ډېر جدي دي او موږ په ډېر تلوار سره د دې مخنیوی کړی دی خو چې د موږ خلک په دې موضوع باندې ستونزمن دي اقتصادي خراب ده د قانون ته ستونزې پېښ شوي په دې کې موږ د نړیوال نوم همکاري غوښتل چې کومک وکړي ځینې بشري نهادونه د هغوی هم باید کومک وکړي اسلامي امارت هم خپل جهود جهاد کوي مثلا موږ دې په ځای باندې په هغو سیمو کې ممکن وي زعفران کښت کوو یا ینجه بوټی د هغه کښت کوو
نور متبادل لار دی غلی دانی کښت زیاتو دې باره کې هم کوشش سوی زموږ زراعت وزارت ډېر پرمختګ لري په دې باره. په افغانستان کې ځینې برخې دي چې هغوی کار کې خو د ښځینهو کار ته مشکل پیدا سوی ده، د هغوی د حل لپاره لټه روانه ده. او په نورو برخو کې ستا مثلا په ټول صحت کې په ټولو برخو کې ښځینه برخې فعاله دي، او د پولیسو په برخه کې ښځینه برخې فعاله دي، د پاسپورټ په برخه کې، د تذکیرو په برخه کې، د تعلیم تربیه او معرف په برخه کې، د عالي تحصیلاتو برخه کومې ښځې ښځینه کار کوو فعالیت کوو هغه برخې لا ستا فعالې دي. خو ځینې برخې چې نورو ادارې دي، حکومتي ادارې چې هلته د دوی د خلط مسله داسې یو ځایوالی د نارینه وو سره راندسي، هغه ته په متبادل لار باندې فکر روان ده. خو هغه ښځینه چې استخدام شوې وي، مامورینې وي، د هغوی دپاره معاشات په کور کې ورکول کېږي، معاشونه نه دي قطع شوي. بل په ښځینه وو تجارت برخه کې ډېر کار ورته شوی دی. اوس مثلا موږ زرګونه ښځې تجارت کې شرکت لري، تجارت اطاق لري په ولایتو کې هم، په کابل کې هم، هغوی دپاره زمینه سازي شوې ده. په نورو برخو کې هم هڅه روانه ده چې متبادلې لارې ورته پیدا شي چې ښځینه په کور دننه کار وکړي، یا په هغو برخو کې چې ښځینه محول وي کار وکړي، هغه مشروع محول کې کار وکړي. او ځینې جو کې چې دوی ته ضرر رسېږي، د عزت له لحاظه، د ابرو له لحاظه، د اسلامي اصولو له لحاظه، هغه بیا هلته احتیاط وسي. ټول نمک خپل اړتیا مهمه ده. په افغانستان کې هم دې خبرې ته اړتیا شته چې ښځینه باید یو روزګار ولري مشروع طریقه باندې، دې ته هم کار کول پکار دي. او نړۍ خو هسې بانې جوړېدې نه، د بانې په ډول استفاده کوي. نړۍ خبرې ډېرې دقیقې نه دي، هغوی کله کله پروپاګند کوي، کله کله ناسم معلومات خپروي. دغه یو پروپاګند که نه، ښځې د اسلامي مرض راغلی، د ښځو عزت په جای شوی ده، په ښځو باندې تجاوزونه نشته، په ښځو باندې موقف یې په جای ده، هغه د ښځو عزت خوندي ده، په میراث کې د ښځو د حق لپاره کار شوی ده، دغسې د ښځو په بدو کې نه ورکولو مخنیوی شوی ده، په ځینو نورو برخو د ښځو همکاریان شوي. او د حکومت معاصریت خسته، یعنی د موږ وزیر صاحبان او مسؤولین چې کوم دي، په ډېر ښه ډول باندې خپل کار کوي، خپل وظیفه سرته رسوي. او د تیر حالاتو، د تیر نظام نه په ټولو ادارو کې بدلون راغلی، پرمختګ راغلی، کار ډېر شوی ده، کار قانوني شوی، شفافیت راغلی، د فساد مخه نیول شوی ده، تعهد زیات شوی ده، دا ټول سته یعنی په دې اداره کې. ولې کله چې زمینه مساعده شي له دې حالت هم وځو، خو لږ لږ نیمګړتیاوې لا موږ لرو. مثلا د قوانینو برخه کې موږ لا تر اوسه نیمګړتیاوې لرو، ځینې شوراګانې د هغو تکمیل لا نه ده شوی. چې کله ټول ابعاد پوره شي او نظام مکمل خپلې هغه نیمګړتیاوې پوره کړي، بیا به انشاءالله دغه حتی هم رسېږي چې وګوري نه به وشي.